Bismillah ar-Rahman ar-Rahim and Assalamu alaikum to our spoken English class day 2. چرته چې تاسو انګلیش په پښتو کې زده کولای شئ نن په دې ویډیو کې به ان شاء الله له صفر څخه انګلیش خبرې شروع کړو. دا هغه جملې دي چې تاسو په هر ځای کې په کار راتللی شي او د دې په ذریعه باندې تاسو یو فلوئنت انګلیش سپیکر جوړېدلی شئ. یعنی که چرته تاسو روان انګلیش زده کول غواړئ او غواړئ چې هر چا سره انګلیش ووایئ بیا دا جملې خامخا زده کړئ. Sentence number 1 لومبنی سنټنس Good morning. Good morning. سهار بخیر. Good morning. سهار بخیر. که چرته په انګلیش کې تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې سهار بخیر نو بیا تاسو داسې ویلی شئ. Good morning. Good morning. اکثره خلک چې دا جملې واوري نو ویډیو سکیپ کوي. موږ په لومړي سر کې له دې اسانو جملو پیل کوو او سټپ بای سټپ په مخته ځو تر څو له دې ویډیوګانو څخه هغه کسان هم ګټه واخلي چې غواړي فلوئنت انګلیش سپیکر شي خو نه پوهیږي له کومه شروع وکړي نو دا سیریز د دوی لپاره هم دی. نو اوس راځو درس ته. ګډ مارنینګ موږ دا جمله د سهار په وخت کې وایو سهار بخیر. ګډ آفټرنون. ګډ آفټرنون ماسپښین بخیر. ګډ آفټرنون ماسپښین بخیر. موږ دا جمله د غرمې په وخت کې وایو. اوس موږ دا زده کړل چې د سهار لپاره ګډ مارنینګ دی، د ماسپښین لپاره ګډ آفټرنون دی، د ماښام لپاره به کوم سنټنس وي؟ د ماښام لپاره دا سنټنس دی ګډ ایونینګ. ګډ ایونینګ ماښام بخیر. ګډ ایونینګ ماښام بخیر. اوس راځو مثالونو ته تر څو ښه پرې پوه شئ. ګډ مارنینګ احمد. سهار بخیر احمده. ګډ مارنینګ احمد. سهار بخیر احمده. ګډ ایونینګ ټیچر. ماښام بخیر استاذه. ګډ ایونینګ ټیچر ماښام بخیر استاذه. ګډ آفټرنون علي. ګډ آفټرنون علي ماسپښین بخیر علي. یو بل سنټنس دی How are you? How are you? ته څنګه یې؟ که چېرته په انګلیش کې تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې ته څنګه یې نو موږ بیا دا جمله استعمالوو How are you? How are you? او د دې همدا مطلب دی چې ته څنګه یې. Fine, thank you and you. Fine, thank you and you. ښه یم مننه ته څنګه یې. دغه سنټنس د How are you ځواب شلو. مثلا تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې How are you نو تاسو یې په ځواب کې داسې ورته ویلی شئ Fine, thank you and you. ښه یم مننه ته څنګه یې. نو تاسو ته چې داسې چا وویل چې How are you نو ځواب یې دا دی Fine, thank you and you. نور ځوابونه یې هم دي لکه دا I am fine, thanks. I am fine, thanks. زه ښه یم مننه. بل ځواب یې دا دی Just great. Just great. بیخي ښه یم. Just great. بیخي ښه یم. Not bad. Not bad. بد نه یم. نو دا جملې د How are you ځوابونه شول. Just great. Not bad. I am fine. Thanks. Daily questions. اوس راځو daily questions ته. What is happening? What is happening? څه نوې زړې دي؟ که چېرته په انګلیش کې چاته داسې ویل غواړئ چې څه نوې زړې دي What is happening? څه نوې زړې دي؟ ځواب یې دا دی Not much. Not much. څه خاص خبره نشته. Not much. څه خاص خبره نشته. چې کله هم له تاسو څخه په انګلیش کې یو چا پوښتنه وکړه چې What is happening بیا تاسو په ځواب کې داسې ورته ویلی شئ Not much. Not much. څه خاص خبره نشته. How are things? How are things? څه حال احوال دي؟ How are things? څه حال احوال دي؟ که چېرته په انګلیش کې تاسو د یو چا حال احوال پوښتنه کول غواړئ نو بیا تاسو داسې ویلی شئ How are things? How are things? او د دې همدا مطلب دی څه حال احوال دي او د How are things ځواب بیا دا دی Great. Great. خیر دی. Great. خیر دی. Good to see you. Good to see you. په لیدو دې خوشحاله شوم. Good to see you. په لیدو دې خوشحاله شوم. Good to see you too. ستا په لیدو هم خوشحاله شوم. Good to see you too. ستا په لیدو هم خوشحاله شوم. لکه په پښتو کې چې موږ وایو ستا په لیدو ډېر خوشحاله شوم نو موږ بیا داسې په انګلیسي کې وایو. یو بل سنټنس دی How are you doing? How are you doing? او د دې هم همدا مطلب دی چې څنګه یې. تاسو How are you هم ویلی شئ او دا هم ویلی شئ How are you doing? خو How are you ډېر عام دی بیا. Good. I am doing well. Good. I am doing well. ښه یم. Good. I am doing well. ښه یم. How is it going? How is it going? څه حال دی؟ How is it going? څه حال دی؟ په هېواد کې په کلي کې یا په بل ځای کې How is it going? څه حال دی؟ لکه پښتو کې چې موږ وایو څه حال دی How is it going? All right. Thanks.
all the right things. all right بل مطلب هم ورکوي لکه موږ چې کله په پښتو کې چاته وایو چې سمه ده نو په انګلیسي کې چې کله وغواړو چې چاته ووایو چې سمه ده نو موږ بیا وایو all right all right او دا لفظ ډیر زیات عام دی. what's up څه ماتې ګوډې دي. what's up څه ماتې ګوډې دي. nothing what's up with you. nothing what's up with you څه نشته خپل حال دی وایه. what is your name. what is your name ستا نوم څه دی. what is your name ستا نوم څه دی. my name is Ali. my name is Ali زما نوم علي دی. what is your father's name. what is your father's name ستا د پلار څه نوم دی. what is your father's name. my father's name is Khan. my father's name is Khan زما د پلار نوم خان دی. my father's name is Khan زما د پلار نوم خان دی. where are you from. where are you from ته د کوم ځای. where are you from ته د کوم ځای. where وایي چیرته. مثلا موږ چا څخه په انګلیسي کې پوښتنه کوو چې ته د کوم ځای یعنې ته په کوم ځای کې اوسېږي نو موږ بیا په انګلیسي کې داسې وایو where are you from. where are you from ته د کوم ځای چې نو دا وړې وړې جملې تاسو ته ډېرې په کار کېږي او تاسو ته ډېره فایده در رسولی شي. I am from د I am from لدی وروسته به د خپل ځای نوم ذکر کړو. for example I am from Afghanistan زه د افغانستان څخه یم او دا جمله هم استعمالولی شو. where do you come from. where do you come from ته د کوم ځای. where are you from یا where do you come from د دواړو یو مطلب دی. ته د کوم ځای. I come from Kabul زه د کابل یم. I come from Kabul زه د کابل یم. زه ډیر امید کوم ګرانو کتونکو چې دا ویډیو به تاسو ډیره خوښه شوي وي او دا سنټنس به مو ډیر زیات خوښ شوي وي او انشاءالله دا جملې به تاسو ته ډیره فایده وکړي او دا ډیرې اسانه جملې هم وي. بس تاسو ته دومره پکار دی چې د هرې ورځ درس د ځان سره په یو کاپي کې واخلئ نو په دې ویډیوګانو باندې ډیره خواري کیږي او زه همیشه دا کوشش کوم چې تاسو ته داسې شیان او درسونه برابر کړم چې هغه تاسو ته په هر ځای کې په کار راځي او د هغې په ذریعې تاسو روان انګلیش په ډیر کم وخت کې زده کولی شئ. نو په راتلونکي ویډیوګانو کې به نورې داسې جملې درته راوړم چې تاسو اوریدونکي به پرې ډیر زیات حیران شي. See you dear. Goodbye.